و سر یې د وزر لاندې و خپله جړېده ګلاب خزان وهلی و بلبله جړېده زه دغې حوصلې له یې حیران وم پاتې شوی چې زه یې چوپ کوله وم په خپله جړېده. سلامونه ملګریو، نیکې هیلې او احترامات مې ومنو. ملیار یم او دا وخت در سره مستۍ کوي. مسافر ملګری یم د یاندالیب صاحب ډېر ښکلی لیک کوي. تاسو سره به سکرین په شیشه مخاطب کوو او وخت هم نه نیسو. او یاندالیب صاحب تاسو لا په بیا سره مونږ ډېره مینه او هرکلی وي. ډېره مننه دلته د پروګرام د جوړولو ډېره مننه کوم. یقینا چې تاسو مینهوال او تاسو چې کوم دا دلته د چینل ګروپ ملګري د ډېره مینه کوي. تاسو مینه له مثالوم ډېره نو بس خبره سره نه زیاته وو. ملګري به مې انتظار کوي داسې نوي شعر چېرته لیکلي وي خو هغه راته وړاندې کړه. مننه به وي. مننه شعرونه به ته ووایم که نه یهی چې دا عذاب دی و که نه د رحمتونو برېښنا چې دا عذاب دی و که نه د رحمتونو برېښنا تورې وریځې دي خورې د تندرونو برېښنا. مننه چې دا عذاب دی و که نه د رحمتونو برېښنا تورې وریځې دي خورې د تندرونو برېښنا. او ما د لیمو پر دوله ټینګې غوټې ځکه ورکړې ما د لیمو پر دوله ټینګې غوټې ځکه ورکړې مالیاره زیاته شوه په باغ کې د ګلونو برېښنا. مننه. و شعر دی چې حوصله نه بېلمه لاس ته ایرو نه نسمه حوصله نه بېلمه لاس ته ایرو نه نسمه یوه ورځ کیدی شي پکې وشي لالونو برېښنا. مننه. حوصله نه بېلمه لاس ته ایرو نه نسمه یوه ورځ کیدی شي پکې وشي لالونو برېښنا. و ځمکه سیراب شوله مارغان له ونو ټول والوتل ځمکه سیراب شوله مارغان له ونو ټول والوتل چې په اسمان کې راخوره شوی رنګونو برېښنا. مننه. ځمکه سیراب شوله مارغان له ونو ټول والوتل چې په اسمان کې راخوره شوی رنګونو برېښنا. و شعر دی چې مینان ټول په یوه صحرا کې سره ودرېدل خو مینان ټول په یوه صحرا کې سره ودرېدل خو باران ونه شو پکې وشوه زخمونو برېښنا. مینان ټول په یوه صحرا کې سره ودرېدل خو باران ونه شو پکې وشوه زخمونو برېښنا. و ښکلی به ونیسي خپل سپین مخ له جوړالو سونه ښکلی به ونیسي خپل سپین مخ له جوړالو سونه او بیا اندالي بروړه محفل له شعرونو برېښنا. ډېره مننه. ښکلی به ونیسي خپل سپین مخ له جوړالو سونه او بیا اندالي بروړه محفل له شعرونو برېښنا. ډېره مننه. غزل نه مخکې درې شعرونه به ته ملیار صاحب ووایم. یهی چې یې په کوم مقام ولاړې سرندې یې په کوم مقام ولاړې سرندې اوښکې نه لرې او جاړې سرندې ستا آواز مې هغه زوړ جنون تازه کړي ستا آواز مې هغه زوړ جنون تازه کړي لټوم په خیال کې شاړې سرندې. مننه. ستا آواز مې هغه زوړ جنون تازه کړي لټوم په خیال کې شاړې سرندې. ته زما په شان هم د زړه پر هرله ته زما په شان هم د زړه پر هرله او خپل زړګي له مرهم غواړې سرندې. مننه. ته زما په شان هم د زړه پر هرله خپل زړګي له مرهم غواړې سرندې. و د غزل مطلب چې ستا په ساده حسن ګلپامه نظر وراخلي ستا په ساده حسن ګلپامه نظر وراخلي او ته چې راګورې شمبې پامه نظر وراخلي. و کچیرته ښکلی مې د خیال په پاڼه توری کړلو کچیرته ښکلی مې د خیال په پاڼه توری کړلو هر خواته ګورم الهامه نظر وراخلي. مننه. کچیرته ښکلی مې د خیال په پاڼه توری کړلو هر خواته ګورم الهامه نظر وراخلي. و یو مازدیګر بل زیړی نمر و بل د یار سترګې دي یو مازدیګر بل زیړی نمر و بل د یار سترګې دي که لږ ایثار شولې ماښامه نظر وراخلي. مننه. یو مازدیګر بل زیړی نمر و بل د یار سترګې دي که لږ ایثار شولې ماښامه نظر وراخلي. د هغه ښکلي او زما په منځ کې مه رادرومه ملیار صاحب د هغه ښکلي او زما په منځ کې مه رادرومه هسې نه ونه سوځېلامه نظر وراخلي.
مننه د هغه ښکلي او زما په منځ کې مه رادرومه هسې نه ونه سوځېلامه نظر وراخلي و زه چې رکو کوم سجده کوم دا څه وجه ده زه چې رکو کوم سجده کوم دا څه وجه ده د خدای په کور کې مې امامه نظر وراخلي مننه زه چې رکو کوم سجده کوم دا څه وجه ده د خدای په کور کې مې امامه نظر وراخلي د یار لیمو لاندلي به ډېر نږدې تللی یم د یار لیمو لاندلي به ډېر نږدې تللی یم په شا به راشم څو ګامه نظر وراخلي ډېره مننه ملیار صاحب ډېره مننه د وخت ورکولو نو بیا ونړۍ مننه